أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. زمان مسافر خوغورن. السلام عليكم. علیکم سلام مسافر ته سلامونه د ملک تر طرف او ټول پښتنو ورونو ته زمونږ تر طرف سلامونه. ملک صاحب څنګه نن خو ډیر په سور کې یاره؟ نو داسې خبره ده چې ستاسو یم نو ښه په سور کې به مېرې. او چې زه لاړ شم بیا به بې سورې یاره؟ بیا به خپه به ناست یم زره. مړه خدای دې مه خپه کوه ملک صاحب. خو دا راته ووایا چې ته خو د دې علاقې ملک یې که نه؟ ملکی خو ستا پخه ده. او دا ملکی تا ته میلاو شوې پسه ده. ډېر خلک رانه تپوس کوي، ته د ملک نه دا تپوس وکړه چې دا ملکی ده له ورکړې پسه ده. نو په دې راکړې ده چې ما خو ډېر خلک چې کوم دی راپرځولي دي ره کبډ مارې لکه ماشاءالله ماشاءالله. دا څوک څوک تې راپرځولي؟ یو هغه رحمان ګل مې راپرځولی دی او ډېر ډېر کسان مې راپرځولي دي. لکه دا علاقې چې کم ځان ته سوي هغه دې راپرځولي؟ هغه مې ټول راپرځولي دي. مړه ته چا نه راپرځولي؟ هسې نه چې ماته لګیا یو. نه نه، موږ څوک راپرځولی شي یاره؟ هو لکه ملک صاحب په دې کبډو کې ستا څه تجربه ده چې ته دا خلک راپرځې؟ زور ده پکې ډېر دی که نه؟ په چل ولې راپرځې؟ دا څنګه چل کې یاره؟ په دې زور یې راپرځوم، په دې زور. لکه باډې نه مضبوط یې ماشاءالله. د باډې نه مضبوط یې ما. او که نه مای که هسې نه چې ته تخنې را تخنې او بس سړی په خپې وښویږي او ته وایې چې دا ما را وغورځو. نه مړه، تخنومې نه، خو داسې راولم. لکه سر ته چوتې او ځمکې ته یې راولې؟ او د ځمکې ته یې راولم. لکه ستا دې ملکې خو زه ویرولم ملک صاحب. مړه مه یېرېږه یاره. نو خامخا به یېرېږم ځکه چې مونږ رونه پرځې. نه مړه، ته خو مې ورورې، تا خو نه راپرځومه. که راپرځیم یم نو داسې په دې پوست ځای کې مې لګوه چې خوږېږم نه ملک صاحب. نه مړه، تا نه راپرځومه. خو داسې کار دی ملکه چې ما چاته ټلیفون کړی د کبډو دپاره، هغه هم دا خبره کوله. او دا خبره مې تاته چې را شروع کړه، د دې وجې مې را شروع کړه چې هغه ته ما رینګ وکړم، زموږ د کلي ملک دی، ته دله په کبډو ورشه. هغه وی د دې ملک نوم څه دی؟ مای ملک جلاد خان یې نوم دی. هغه وی زه د هغه سره کبډې نه کوم، مې تالې چیلنج درکړی دی، مجبوره مې کو. چې مجبوره مې کو نو هغه وی چې یاره زه خو ولې نه ورځمه او ماته ګران دی، خو چې دا ډېر مې کار کو نو ماته وی چې رای ولا او خیر دی، دونه دغه به ورسره وکړمه چې په دې یو لاس پیدله چوت کمه او چرته پوس ځای ګورم او هغې ته یې راولمه. خو ګومې هم نه، خو په یو لاس پې چوتومه. ما نشي راپرځولی دا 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 خبرې مکمل خر نه منم. راپرځی دي ملک صاحب؟ ماته د قشان ویلی نو څنګه مې راپرځی یا وروره؟ څنګه بابا، هغوی په یو لاس یې چوتوم او په پوس ځای کې راغورځوم چې خوږ هم نه شي او دا ملکي م تې ختمه کړم، د سیند په اوبو یې تې ویسم. دا ملکي څوک زما د سیند په اوبو وړی شي یاره؟ نو هلته خو باډیم ستا دونه نه ده ملک صاحب. څنګه نه ده؟ دا باډي دی وروره، دا باډي تا ته نه ښکاري یاره. یاره ملک صاحب، ما خو د مټې ستا نه دي لیدلي چې ستا مټې څنګه دي. ای وروره، داسې خبره ده که نه، ته زما دې مټو ته وګوره، نورې خبرې پرېږدو زره. نورې خبرې پرېږدو زره. دقه مې مټې دي یاره. ماشاءالله ماشاءالله، ښه مټورې. ښه نو ملک صاحب، زه هغه سړي ته رینګ وکړم چې ملک صاحب تیار دی مقابلې ته، او بس ته هم ځان تیار کا. او تیار یم، بالکل تیار یم. بالکل سرې سترګې پې ورځي؟ او سرې سترګې پې ورځم. په شا نه شي بیا ګورې؟ نه مړه، په شا کېدو والله دا لږ شعر نه دی یاره. ملکی که نه؟ ملکی نه و په شا کېږي؟ نه نه نه. مړه، زمونږ هم دقه شان ملک لږي، خدای دې دا ټول عمر ملک ساتي. او ملکه چې څنګه ورشي که نه، د مخې سره یې چوت کا یاره. چوتوم به انشاءالله تعالی. ای خدای دې کامیاب کا. نو هغه سړی رینګ وته وکړم که تصویر یې درته وښیم؟ ای وروره، داسې کار وکړه چې یو ته رینګ وکړو، یاره ته تصویر وښیه وروره. بس دا داسې دی، څه دونه دغه نه دی.
وروره ما ما په یاره تباکه یاره ولی ملک صاحب دا سوک ته وروره دا خو چې کم دی نو ګالې م راکاږي وروره ټرکونه م راکاږي وروره دا خو د سړي تباهي که یاره دې له داسې کار وکړه عارف خان وروره چې دې له امیر مقام راواله نه نه بس اوس ته فیصله کړې دا خان بابا دی او خان بابا وی ماله به راولي او په یو لاس یې چوتومه وای په پوس ځای کې را غورځومه وای خوږو مې هم نه خوېده ما له وای ډېر سخته غوسه راوستې ده داسې مال هم غوسه راوستې ده دا به ته راوپرځې وروره دې دا دا د دې پرځول ډېر ګران کار دی وره نو ته ده ته تیار یې نه دې ته زه نه یم تیار نو تا خو اوس وی چې زه تیار یم وروره دې دې ته زه اډو له سره تیار هم نه یم وروره بس په ول ورځې په ما دې خبره کړې ما ورته رینګ کړی دی دا خو چې کوم دی نو واده مې هم نه دی کله وروره هډوکې لاله په ټوټې ټوټې کې یاره ما اوس خبره کړې ملک د څه شی دی اوس هغه خبره کړې ده ما د پښتو خبره ده اوس چې کوم دی نو ما سره مشورې نه کوي او خبرې اوس کوي او چې کوم دی نو وته بوته دي شروع کړی دي نه وروره زه اوس نشم په شا کې دی ملک سبا به دې پسې سهار وختي رسومه یا وروره خبر ته مې غوږ کېده چې کوم دی نو تا ما سره مشوره نه ده کړې او تا ته ټلیفونونه څله کوي وره بس ما ورته وې دغه ملک دی ته وې زما سټیل باډي ده او زه ولې ورځمه یا وروره داسې خبره ده چې ما په ما تبا کوه وروره نو دا به اوس زه هغه ته څه وایمه هغه خان دي په ما پسې د څه شي به په تا پسې وخاندي وره نو څه ورته ووایمه چې هغه په هغه څه چللې وغه چې کوم دی نو دغه وړې وړې پرېښي داسې دغه ورته ووایوه نو دا خو ورته ډېر پاتې را نه شي وروره زه پاتې ولې راځم وروره ما په توته تورې کې یاره ملک صاحب سبا به دې پسې بوزم پرېږدم دې نو یاره که نو څنګه مې پسې بوزې یاره ما اوسه خبره کړې د څه شي خبره دې اوسه کړې ما وی خان بابا دا ملک پر راځي او ستا سره به مقابله کوي او ته به ورسره کبډې کې حریف خان وروره ګورې مازغه به مې نه خرابې په دې خبره کې ښه مازغه به زما نه خرابې په ما دې خبره کړې ده د څه شي پتا مې خبره کړې ده سبا به دې پسې بوزم اول ته به ورسره د کبډو مقابله کوي نه نه چې کوم دی نو دا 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 خبره پرېدوه دا ملکي بدلې د سین په اوبو وړمه اسې د سین په اوبو به وړې راي بس خان بابا ته و ځان له مينتونه کوي زه کبډې مبډې نه کوم ما ته سوي یا رورا چې د ته مينت کوم نو الله ته ولې مينت نه کوم الله ته مينت کوي چې بس خدای پاک را کبډې دا مې چې ست کینسل کی ملک صاحب خو ما کومه سبا پسې څه پته دی وی غټې یا رورا ما پسې مو بوزورورا او کنه تا ته ما ونه ولې یارا ته په خبره پیږي کنه پیږي یارا ویګم خو جبا به وسا کړې نو دې چی شي جبا دې وسا کړې دا مې ملک تا یک دی مالا یارا نو دا څه خبره ده کنه چې موږ په وس تباکه یارا یارا ملک بس وته وای خان بابا مې زه مقابله نه کوم بزره دې کړي ملک یې موضوع جرګې کوم بس خان بابا دا څه خبره ده کنه چې زه مقابله نه کوم او چې کوم د نو زو جرګې او پیسالې کوم او ست ډېره مهرباني نو بس لکه ملک صاحب وستا مقابله پاتې مقابله مکمل پاتې اته زرنګو کوم چې بس قصه ختمه او قصه می سم مکمل ختمه کا او باڑی د کستا دا غنه کمزور ده کنه وا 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 ډیره ته کمزور ده او ډیره ته کمزور ده پشان گرم جوشی کی خبره مکه اور چاله چیلنجونه ورکینو سبب دی کی دی او دا وډی کی بدله مات کی دا خو چل دا خو زمنګم دماغ خار نه کوي ورو چیلنج ورکاو به د کار نه ورو